اے ببے وسی پشتنے خاوری کمزور خلقو اے ببے وسی پشتنے خاوری کمزور خلقو پتا سہر لو بوکڑ لدا تور خلقو تپ غنی وطن کی جون لک فکر تیرے ستا وسائل باندی وکڑے مزے نور خلقو. بسم الله الرحمن الرحيم. كچير وسويلان نا ربيدار ياس كنياس جو اسلام آباد لطول تيار ياس كنياس يار فورت كلا سونا. كچير وسويلان نا ربيدار ياس كنياس جو اسلام آباد لطول تيار یار پور تک لا سونا. دا یو سړی پر پښتنو باندې ډېر ګران دی کنه دی رهبر دا پښتنو خان محمود خان کنه دی ټول وایا چې لطول تیار یاست نیاست یار پور تکیلا سونا. طول پر لطے تابید شای انسان دی کن دی امیر دا کمیتی مولی منان دی کن دی ہر امر سے تابیو لطول تیار یاست نیاست یار پور تکی لاسونا. بطول چمن دزل کی سر زما جانان دی کن دی دم لاتر دا پر لات غوث اللہ جان دی کن دی آمیشتی سر والی پر لات بنا پریش دو یارا سیاسیانو لغلیانو بلد چمند شار عوامو سمی زیر و تران تا تول خمار یاست نیاست یار پورت کلا سونا. دا یو سلی پر پشتنو بانجی دیر گرانی کندی رهبر دا پشتنو خان محمود خان نبی کل وایست چی وار.